Pero de kana چې ګز براغ موږ کمرتي کنه د مزه څومره خاص بسره ویش الله اکبر څومره جالبه کوم ځکه دې ته موږ ته وخیا کنه دا بختور خلک چاته دراوړل خندا سپ جړا دې واخترا وګور راتل دې عجيب دې وګور راتل دې عجيب دې چسترګې تورې په رنجو کړې یو شی په تاسو کې وسو شي دا ها دا ګډر پر ولایو یو شی په تاسو کې وسو یو شی په تاسو کې وسو کنه دا شی ته په ځای کې ودا کې څه شي نشو کته کو غټا کې څه د کېدل څه د کېدل دا شی مو غاو ورو ورې دیو کنه هغه بل ما صاحب له بل کټانه دو پتا کې شي ته څه بچونو سپودې دي مو درې پوتې دي ادوال باندې دي نومل باندې پوتې دي کنه په بل دوالي باندې دي هغه روغ وطن هغه چیرته و هغه خو د پلا کټا کې دي روغ وسطر شوال ای زخمی نشو دا په واسه لو سره باندې دي کنه اكم روغ شو هغه شیدون شو هغه کې ول بي کنه مو ورډا دا شهید شبر به دا ورشه زمنه ده دا شهید شول یو ډیر و دا شهید شول په دې مو زیاو پرې کنه دا شهید شو زه خپل وخت ورته ولنشم مو خپل ځون وکړم کوم ته ورنشو وي دا فزیک په کومه کټا کې یا چادر تسرا کړل سپین لاسونه وای دا کې څو نفر شو دا کې یو زخمی شو شهید شو ادوا لیونن بچوند کوم ځکه وو دا په خوښ کې پټه وګړه تاسو کې وو دلته موروا مورم باشوا مې باسواله او زخمی شو خو دې باس اما زور نفر په اځ کې دوړه بشوند باج شو هیڅ نشو سره شو کله چې د پیښه وشو ولاته نو څه کړو ته خپل نو کله چې ویش نه وی خپل کې پرځي په کاټ ویدو خالي بس هغه په څه په لوري اوري کې چلا بس کوم ورزي شي نه کړي غاګ نه دی کړي ځکه نه کړ ټول پتا نه خپل ویدو اځ کې خو دې کنه چې ګز براغ موږ کمرتي کنه د مزه څومره خاص بسره ویش الله اکبر څومره جالبه کوم ځکه دې ته موږ ته وخیا کنه دا بختور خلک چې دا بده پیښه کې بده شي یستا پرتلو غمو نزیات شولوا ستړي ماشه نه به پاکستان به دی وړي کنه کوم څه ستړي ماشه دا څه ستړي ماشه کله نو هیوادوالو دغه نفر دواړه په کوټه کې روغ رمت شي امر لږ کړي وا امر نه وځي مې رام روغ شو دا نه ویل کړي ها څه ها څه شي وشوان ها څه وشوان ها څه تم نه پیږي خدای کوم نه دی ویدو پښتنه موږ چې خو ورګي او غازه په وګړه دي چې بیره غي وړي خوا چې غیزه وړي خوا تر هغه په تب مطمئن شې دمړه دي څه پاره مطلب دی غیز خپل رجک شو ما په دغه راکړه ته په مړه کاسو کله طرفه یو لاک افغانې کومه موږ مرسته کوو چې دا کومه موږ سره انجنیر صاحب شفیق کړی دی ډیره مننه خښولو سي د جمله کومه موږ سره یو لاک 3000 افغانۍ کړی دی چې یو لاک افغانۍ هم دغه ورته سپورټ 3000 افغانۍ باقي موږ یو بل کورنۍ ته اوس پر اجازه نه ورونم ځنې پیسې پټ کیږي ځکه چې موږ کورنۍ ته یو لاک ورکوو هغه به جمع کوو په وجه بل کورنۍ ته سپورو ایسه دغه یو لاک کومه کوکلا انجنیر صاحب مننه خوشاله اوسئ سلامت اوسئ دا تاسو کومک دغه ورور ته ورسېد یو لاک افغانۍ 8000 افغانۍ پاتې دي هغه بیا موږ ټول سره جمع کوو ځینې نور ورونو چې مرستې کړي هغه هم پاتې کېږي اخري کې بیا ټول یوه کورنۍ ته سپارو چې هر څومره شولې قدرمن هیوادوالو بیا هم ستاسو ټولو نه مننه چې موږ سره کومکونه مرستې کړي دي ستاسو برکت دی چې دغه بیک د پیسو ډک موږ دغه درددلي هیوادوالو ته راغلي دوی سره کومکونه او مرستې کوو خپرونه په همدا ځای پای ته رسوو بلې کورنۍ ته ورځو پر بیا ښې چارې ښه وخت وګوره